ایٹا د پشاور انجینئرنگ انٹری ٹیسٹ نتیجے اعلان کړی دی. د کم طلبہ چې تعلیمی بورډ محمد حمزه شپږ سوه شپږ اویا نمبر اغستو سره لومړی پوزیشن ترلاسه کړی دی. ایچا د پشاور انجینئرنگ انٹری ٹیسٹ نتیجې اعلان کړی دی. کم طلبہ چې تعلیمی بورډ محمد حمزه شپږ سوه شپږ اویا نمبر اغستو سره لومړی پوزیشن ترلاسه کړی دی. عبیدالرحمن شپږ سوه شل نمبرو سره دویم او لایبا ګلالۍ شپږ سوه نمبرو سره دریم پوزیشن په خپل نوم کړی دی. مزید تفصیلات معلومو د خپل همکار محمد ارشاد نه. جی محمد ارشاد، تفصیل راکړئ نتیجو پاړه. بالکل نور، پرون کم د ایټا د سوری لاندې د انجینئرنگ یونیورسٹی او کالجونو لپاره کوم ټیسټ شوی و، د هغې د نتیجو اعلان شوی دی چې پایې کې د پشاور تعلیمي بورډ محمد حمزه شپږ سوه او شپږ اویا نمبر یې اخیستی دي او نه پوزیشن یې ترلاسه کړی دی. دغه شان عبیدالرحمن شپږ سوه شل نمبر یې اخیستی دي، هغې دویم پوزیشن دی. لایبا ګلالۍ شپږ سوه نمبر یې اخیستی دي، هغې دریم پوزیشن دی. نور چې کوم ټاک ٹین کې کوم طالب علمان ناغلی دي، پاره کې محمد عارف شاه، حاجی طاہر، سید علی شعابد، محمد طه خان، محمد کفیل، آصف علی او رضوان اللہ چې کوم دي نو هغه شامل دي. نور په دې ټیسټ کې ټول نه مهمه خبره چې کومه مخې ته راغلې ده نو هغه دا ده چې تقریبا څلور نوي فیصد طالب علمان چې کوم دي نو هغه په دې ټیسټ کې هغې فیل شوي دي. ټوټل تقریبا اته زره طالب علمان چې کوم نو هغې په دې ټیسټ کې حصہ اخیستې وه چې پایې کې څلور زره او وزره وسوه یو څلوېښت طالب علمانو کې څلور سوه او څوارلس چې کوم دي نو هغه غیر حاضر وو. خو په دغه کې وزره او دوه سوه درې اویا طالب علمان چې کوم دي نو هغې چې کوم درې دېرش پرسنټ پاسنګ مارکس دي نو هغه هم نه دي ترلاسه کړي. نو دغه شانې د اووه زره دوه سوه او درې اویا طالب علمان چې کوم دي نو هغه په دې ټیسټ کې فیل شوي دي. صرف شپږ فیصد طالب علمان چې کوم دي نو هغه په دې ټیسټ کې کامیاب شوي دي. درې طالب علمان داسې دي چې هغې د شپږ سوه نه سوا نمبر یې اخیستي دي او دغه ټیسټ چې کومو نو هغه تېر ورځ د خیبر پښتونخوا په ویدي لو ته په یو وخت باندې هغه ترسره شوی. صحیح، مننه محمد ارشاد. تفصیل لپاره ایټا د پشاور انجینئرنگ انټری ټیسټ نتیجې اعلان کړي. کم تر مخه چې تعلیمي بورډ محمد حمزه شپږ سوه شپږ اویا نمبر یې اخیستو سره لومړی پوزیشن ترلاسه کړی دی. عبیدالرحمن شپږ سوه شل نمبرو سره دویم او لایبا ګلالۍ شپږ سوه نمبرو سره دریم پوزیشن په خپل نوم کړی دی.